ابراهيم يكريشادو مون بستاسو حقنا اكو سكالرشيب په شکل کې وي اكو د پیسو د کمې په شکل کې وي اكو د بهترین انفراستراکچر او بهترین اکیډمیک ماحول په شکل کې اسلامي جمهوریت دربابا تاسو نه دغه حقوق لپاره همیشه ولاړی او دغه حقوق لپاره با تاسو د اسلامي جمهوریت دربابا مرسته کوي په دغه حال کې تاسو نه رخصت واړو چې اگر جواب مې قوم کې جسور غیور اگر جواب مې قوم کې جسور غیور تلندری مېرې کچھ کم سکندری سے نہیں جزاکم اللہ خیر یو خو ایکٹیویٹی وا یو خو سرگرمی وا چې ماشومان وا کې پارٹیسپیټ وکړو او حضور صلی الله علیه وسلم سیرت النبی جزاک اللہ دا محترم جناب ڈاکٹر سرگرمی پکار دی زمونږ په چا صدا کې طلبه صبح دا یو فرسٹ ټایم شو چې مونږ تاسو ته پڑھې درې انداز کې سپورت کمپلیکس کې د انعقاد د جماعت اسلامي طرف نه نو ماشومان وا کې خو پارٹیسپیټ وکړو ټیکتا د دې خبره چې دا د انعام خبره نه ده دا د زمونږ د حضور صلی الله علیه وسلم سیرت النبی مطالعه وکړه دا غي ثواب ډیر زیات ملو شو او ته دا غي نالج ډیر زیات ملو شو نو دا یو ښه پروګرام مهرباني ډیر